بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان چې کوم نن کلاس دی هغه موږ فلټر خو په ډیټیل باندې ویلی وو. نن چې کوم زمان کلاس دی نو هغه ویو، وینډو او هیلف. یعنې که تاسو خیال وکړئ نو زمان سره صرف دا پروف سیټنګ اوس په دې ځای کې آن دی، او مین وجه دا ده چې دا تعلق د تصویر د پرنټ کولو سره دی. یعنې دا بای ډیفالت سیټنګ دی په فوټوشاپ کې، لکه دلته سی ایم وای کې دی. نو تاسو همیشه لپاره کوشش کوئ چې تاسو په دې کې ګوتې مه وهئ. وجه دا ده که چېرته تاسو په دې کې بل یو کلر سلیکټ کړئ، نو ستاسو چې کوم د تصویر کوالټي ده تاسو پرنټ کول غواړئ، نو تصویر به ستاسو سره په هغه انداز کې نه پرنټ کیږي. یعنې ستاسو سره به تصویر چې کوم کلر دی هغه به ستاسو سره چینج کیږي. نو کوشش کوئ چې تاسو زمونږ سره کوم پروف سیټ اپ دی په دې کې تاسو ګوتې مه وهئ. بالکل بای ډیفالت سیټنګ چې کوم په دې کې شوی دی بالکل هغه کافی دی. خو تاسو چرته دې په وجه باندې آر جی بي واخلئ، یا ونډو آر جی بي، منیټر آر جی بي، یا ورکنګ یلو پلیټ، بلیک پلیټ، میګینټا، یا سیان پلیټ. یعنې هغه شپږ کلر دي، ایک دو تین چار پانچ، ساری پانچ کلر دي. او یو زمونږ سره ټوټلی دا په دې کې را یوځای شوي دي. یعنې دا سی ایم وای کې داسې دی چې په دې کې دا ټوټلی کلر زمونږ سره څه شی دي موجود دي. لکه اوس یو سړی دی تصویر وباسي، او تصویر باندې کله ته ورک وکړې ته وایي چې یاره زه پرنټ آؤټ کوم، نو که چېرته دا سی ایم وای کې تا سلیکټ کړی، یعنې بای ډیفالت سیټنګ چې کوم دی په هغه باندې سلیکټ سلیکټ کړي، او ته دا تصویر پرنټ کړي، نو تصویر بالکل سیم ټو سیم راوځي چې څنګه تصویر تا جوړ کړې. خو که ان کیس چرته ته په دې ځای کې سیان باندې کلیک وکړي، یا په دې وکړي، یا په دې وکړي، یا په دې وکړي، یا په دې وکړي، یعنې په هر یو کلر باندې چې تاسو کلیک وکړي، نو ته به تصویر وایي چې یاره تصویر دې زما سره په ریئل په اوریجنل حالات کې راشي. خو لحاظه تا به سلیکشن داسې کړی چې تا ته به ریزلټ ته به غواړي یو شانت ریزلټ، او هغه به تاله عجیب و غریب قسم کې ریزلټ درکوي. یعنې چې کوم یو کلر تا سلیکټ کړی د هغه کلر مطابق به تاله څه شی درکوي، ریزلټ درکوي. نو کوشش کوئ چې تاسو په دې کې کار ونه لرئ. د دې نه علاوه لکه اوس مثلا ما یو تصویر زره اوچت کړم چې لږ ورک پرې وکړو. مثال کې طور باندې دا تصویر دی زموږ سره بنه وکیا کوم، بیا لاړم ویو ته ګورو زموږ سره چې دا څومره کلرز آپشن وي هغه زموږ سره شیشه ښکلې شو شي. لکه په دې ځای کې ورکلې دی چې یاره پروف کلرز. اوس که چېرته تاسو د دې سلیکشن وکړئ، په دې باندې کلیک کوئ، نو ټوټلی زموږ سره سلیکټ کیږي. خو لحاظ دا زموږ سره یو کلر دی، نو ځکه د اولنی کلیک سره ټوټلی زموږ سره شیشه شو سلیکټ شو. خو که چېرته تاسو وایي کلر پروف ته لاړئ، نو ګوره زموږ سره کلر د دې ځای نه هم څه شو چینج شو. خو د دې خصوصیت زموږ سره دا دی چې د شپ بټن یا د بل څه شي بټن پرس کېدو ته ضرورت نه وي. چې څومره تک کلیکونه کوي، نو ستاسو سره به هغه فری ویس چې کوم سلیکشن دی هغه به ستاسو سره نه ختمیږي. او که چېرته تاسو په دې باندې کلیک ونه کوئ په دې پروف باندې، نو ستاسو سره چې کوم پریویس سلیکشن دی هغه به درسره ختمیږي، او نوی سلیکشن به درسره نه کیږي. بل دی زموږ سره ګیمټ وارننګ. په دې باندې هم تاسو لکه اوس خیرو کې دی ځای کې زموږ سره چې کوم بیکګراوند هغه بیکګراوند زموږ سره څه شی شو چینج شو. د دغه نه علاوه ته وایي چې یاره دا تصویر زه غټول غواړم، په دې باندې کلیک وکړه، دا زموږ سره څه شی شو زوم شو، بیرته په دې باندې کلیک وکړه، بیرته په څه شی شي زوم وشي. د دغه نه علاوه دا زموږ سره پټ آن سکرین، دې باندې کلیک وکړه، پټ آن سکرین شو. بیرته راشه ته وایي چې یاره اکچوئل سایز شي، ګوره تصویر زموږ سره بیرته اکچوئل سایز ته لاړې. بیا ته وایي چې زموږ سره پرنټ سایز دي شي، نو ګوره دا زموږ سره څه شی دی پرنټ سایز ته لاړې. د دغه نه علاوه ته وایي چې یاره اکسټراز په دې باندې دې کلیک وکړو، کنټرول ایچ، یا تا څه وویل چې یاره زه بیرته په دې باندې کلیک وکړم ویو، او بیا دې وویل چې یاره شو یې کړم. نو په دې ځای کې ګریډ کو ته شو کول غواړې، ګوره دلته خیال وکړه تصویر په د پاسه زموږ سره څه شی رال هغه لیکل رال. دا زه بیرته د اکچوئل سایز ته کړم، ګوره دلته خیال وکړې دا زموږ سره په د ګریډ نشانونه څه شی شروع رالو. ته وایي چې یاره زموږ سره دې څه شی شي د ګریډ نشانونه دې بیرته ختم شي، په دې باندې کلیک وکړه بیرته به ختم شي. نو ګوره دا زموږ سره څه شی شروع هغه طریقه شوله چې کم زموږ سره شو کیږي، یا زموږ سره څه شی کیږي هایډ کیږي. بل دې زموږ سره رولر، رولر باندې کنټرول آر نم کیږي، په دې باندې چې کړه تاسو کلیک وکړئ، نو ګوره خیال وکړئ دلته په دې سایډ باندې زموږ سره رولر څه شی شروع آن شو. بیرته راشه په دې باندې کلیک وکړه، بیرته رولر څه شی کا کنټرول آر نم کیږي، او دغه ځای نم کیږي. دغه نه علاوه بل دې زموږ سره سنیپ، په دې باندې چې کړه تاسو کلیک وکړئ، یا سنیپ ٹو لکه گریٹ طرف ته دی لاړ شي، یا گریٹ سلایس او ڈاکومنٹ باؤنڈری یا نان. نو چې کله ته په کوم باندې کلیک وکړې هغه ته به څه شی کیږي اٹومیټیکلی دا به ورته
زی خدا دا غنا علاوه بل دے زمان سرا لاک گائیڈز کو تی اس لاک کول غواړي یا نیو گائیڈ یا لاک سلایس او بده کې تاسو کو ته مویدا بای ډیفالت سیټینګ دی چې کله تاسو بده کې غوتی ووي نو تاسو سره بیا چې شي کیږي په سم لا بای ډیفالت سیټینګ کې بس تاسو سره مسله راځي یو مسله به تاسو کریئیټ کیږي دا غنا علاوه بل دے زمان سرا ونډو لکه اوس په ونډو کې زمونږ سره دا دي چې لکه په دې ځای کې تاسو خیالو کې دا ځینې سیزونه ته ختمول غواړي هغه ختمیږي او ځینې سیزونه ته اټ کول غواړي هغه د سره اټ کیږي ګوره په دې باندې کله تکلیف وکړي نو په دې ځای کې زمونږ سره دا اوپن شو خیال کوي بیرته زه په دې کلر باندې کلیک کوم ګوره بل کلر رالی دغه نه علاوه زه وایم شیر زما سره د اکشن دغه شي نو ګوره په دې ځای کې خیالو کې دا د اکشن والا اپشن زمونږ سره چې شي شو اکټیویټ شو هیسټری ګوره دلته خیالو کې موږ دا ورک کړی دی نو هیسټری والا هم رالی دی دغه نه علاوه زمونږ سره پات ګوره زمونږ سره دا پات دلته چې شي شو اکټیویټ شو یعنی ته وایې چې یاره چینل نو ګوره بیرته چینل ته دا لاړې دغه نه علاوه ته وایې چې یاره زما سره لیر ته لاړ شي اټومیټیکلی دلته خیالو کې لیر ته لاړې یعنی د دې جګړې نه ستاسو ته وایې چې یاره زه برش نو ګوره دلته خیال کوه په دې کې به اوس د برش چې کوم دغه دی هغه به پکې را پیدا شي دا خیالو کې دا دی زمونږ سره د برش چې کوم اپشن و هغه سره څه شی شو را پیدا شو بیرته په برش باندې کلیک وکړئ پیدا کیږي بیرته کلیک وکړي بیرته څه شی کیږي ختمیږي نو دا زمونږ سره څه شی شو د ونډو یو قسم لا دغه دی ته ویشره دا سټیټس بار دا ځخ باندې کلیک وکم دا بس سره شي شي ختم شي بیرته کلیک وکا او راشه سټیټس بار ته دلته خیال کوي دیتا سټیټس بار وي دا یې نه د یخ تخیل وکي دا سپین ځای چي دی دیتا سټیټس بار وي په دې باندې شکل تاسو کلیک وکي ګور دا بس سره شي شي ختم شي سټیټس بار د دې ځای نه چي شو ختم شو بیرته راشه دلته په دې سټیټس بار باندې کلیک وکا تاسو سره ودا چي شي بیرته باندې شو شي بل دې زمونږ سره هیلپ فون نو هیلپ زمونږ سره دا لکه په فوټوشاپ کې ته وی چې را هیلپ نو اف 1 و اتوماتیکلی بتا تا چې شه درکې هیلپ بدل لدر کې یا ته په دې باندې کلیک وکا چې را د شیشه هیلپ ته کول غواړي لکه څه مسله ده تر علي یا څه یعنی یو قسم له مدد ده فار دي لکه بده کې به اباوت فوټوشاپ او اباوت پلاګین یعنی مختلف قسم کې خیال تاسو کوي نو تاسو سره بدل ته شیشه کیږي هغه دغه به تاسو ته راوړي ریسائز امیج سسٹم انفارمیشن اپڈیٹ سپورٹ رجسٹریشن ایڈوب آن لائن نو دا زمونږ سره چې شیر شو د فوټوشاپ چې کوم وینیو مینیو او دا بره چې کوم زمونږ سره ټولز دا غو متعلق ما تاسو سره په ډیټیل باندې کلاسونه واخیستل نو دا کار به د نننۍ د دې ورځې پاره کافي ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې به موږ چې زمونږ سره دا کوم ټولز دلته پراته دي یره د دې ټولو پریکټیکلی ورک څه دی او د داز موږ سره څه کار کوي تصویر به څنګه جوړونی ان شاء الله موږ به په دې باندې پریکټیکلی ورک په نیکسټ کلاس کې کوو د نړۍ ورځې پورې به دا کافي تاسو به کور کې په پریکټیکل ورک وکړي کوم مسله تاسو زموږ نه تاسو کولای شئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ